الله اكبر الله اکبر اسلامي امارات د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راجمع شوي او دلته دغه زیرمې ډکې کړي دي دوی مهمات او د وسلو نه الحمدلله دغه د سهار اوه بجې او شل دقیقې دي چې د پنشیر په ولایت باندې د سپین په کلمه پوښلی د اسلامي امارت بیرغ راپان شو تاسو دا کتلی شئ د پنشیر ولایت مقام ده فلحاله د فراه قطعه همداشان ته د هلمند قطعه په تصفیه بوخته دی مخته روان دي ملګري په تصفیه کوي ولایت مقام دغه دی تاسو وینئ چې ملګري دلته د ولایت په مقام کې فلحاله حضور لري.